څه ویلي چې اتمز چې کوم دی او مالیکولز چې کوم دی په دې دواړو کې مین ډیفرنس چې کوم دی هغه د سټیبিলিټي دی. اتمز چې کوم دی نو دا عام طور باندې انسټیبل وي، چې کله دا سټیبل شي نو بیا ورته موږ مالیکولز وایو. څه ورته وایو؟ مالیکولز. ټیک شو. اوس مالیکولر لیول څه شي؟ مالیکولز اینڈ کمپاونډز. مالیکولر لیول ورته موږ وایو. څه ورته وایو؟ مالیکولر لیول. نو موږ څه ویلي چې کله اتمز چې کوم دی دا کله کمباین شي it make molecules. دا څه جوړي؟ molecules. هغه ته موږ څه وایو؟ molecules ته وایو یا ورته موږ compound وایو. څه ورته وایو؟ compound. ټیک شو. اوس دغه molecular level چې موږ سټډي کوو نو موږ څه وایو چې ته atoms واخله د یو انسان په باډي کې، په یو باډي کې ته atoms واخله. څه واخله؟ atom واخله. atoms چې کوم دي دا هغه smallest particle دی. نو موږ چې atom do not occur in isolated form. چې کله ته د atom خبره کې اوس موږ molecular level کې څه خبره کوو چې atom کله combine شي، موږ چې کله د اټم خبره کوو هغه اټم چې کوم دی do not occur in isolated form. اټم چې کوم دی دا په isolated form کې نه وي. isolated form څه مطلب دی چې دا بزان لزان لا نه وي. یہ علیحدہ علیحدہ نہیں ہوگا، یہ الگ الگ نہیں ہوگا. اټم چې کوم دا ځان لا نشي کېدلی. اوس ځان لا وای نشي کېدلی. یس ځکه چې موږ ویلي چې دا unstable دی. دا څه دی؟ دا unstable دی. دته د ریاکشن ضرورت ته چې کله دا ریاکشن وکړي نو دا به سټیبل شي. چې کله سټیبل شي بیا ورته موږ څه وایو؟ مالیکولز ورته وایو. څه ورته وایو؟ مالیکولز. نو دې کمباین وذ ایچ ادرز. دا به څه چل وشي؟ دا به د یو بل سره رایوځي شي او څه چل وکړي؟ ریاکشن به وکړي. تھرو هغه ریاکشن به کومه ذریعہ باندې کوي؟ تھرو آیونیک اینڈ کوویلنٹ بانډ. دا به تاسو اوس په کیمستري کې وایي چې آیونیک بانډ څه ته وایي، کوویلنٹ بانډ څه ته وایي، ٹھیک شو، میټالک بانڈ څه ته وایي، پولر بانڈ څه ته وایي، हाइड्रोजन बॉन्ड څه ته وایي. ٹھیک شو. ये सारे जो आप पढ़ोगे केमिस्ट्री में, इसमें पढ़ोगे केमिस्ट्री में. دا एटम्स چې کوم دی دا د یو بل سره رايوځي شي. څه چلو شي؟ دا د یو بل سره رايوځي شي پس په ذریعہ باندې تھرو بانډینګ. د بانډینګ په ذریعہ باندې کم بانډینګ او مختلف کې دیش. موږ ته صرف یو آیونیک واغست چې په آیونیک بانډ څه ته وایي؟ آیونیک بانډ ته وایي چې کله ته یو اټمز دوه اټمز راواخلې او دغه چې کوم الکترونز دی هغه یو بل ته ترانسفر شي. هغه چلو شي الکترونز د یو اټم نه بل اټم ته ترانسفر شي او بل اټم چې کوم دی هغه شل چې کوم دی کمپلیټ کی. نو دغه ټیم کې چې دا کوم بانډ جوړیږي دغه ته موږ آیونیک بانډ وایو. څه ته وایو؟ آیونیک بانډ. کوویلنٹ بانډ څه ته وایي؟ کوویلنٹ بانډ دی ته وایي چې کله دوه اټمز چې کله راوځي شي او هغه یو بل سره الکترون څه چلو کی، شیر پیر اف الکترون وکي، الکترون د یو بل سره شیر کی. نو هغه ته موږ څه وایو؟ کوویلنٹ بانډ وایو. څه ته وایي؟ کوویلنٹ بانډ. دا به تاسو کیمستري کې وایو ډیټیل سره وایي. ٹھیک شو. نو they form stable particles. چې کله دا ionic bonds یا covalent bonds چې کله دا bonding وکي یو atoms د بل atom سره یو ځای شي د bond په ذریعہ باندې نو دا stable شي. دا کوم particles جوړ کی؟ stable particles جوړ کی. چې کله دا stable particles جوړ کی now these stable particles are called molecules. دا ته موږ څه وایو؟ molecules. خو موږ خو element خبره کوله چې element خبره هم کوله نه ته موږ بایو element اغوستو. دلته چې اوس موږ د molecules خبره کوو نه کوم molecules خبره وکړو؟ the biomolecules خبره وکړو. څه خبره وکړو؟ the biomolecules. نو actually we concerned with biomolecules. دلته زمون کار د څه سره؟ زمون کار به د biomolecules سره. biomolecules water شو، ٹھیک شو، DNA شولا، ټیک شو، موږ سره lipids شو، موږ سره glucose شو، موږ سره دا ټول چې کوم دا موږ سره biomolecules. د شي دي biomolecules دا په انسان کې نه نه ځکه وته bio living things کې نه نه ځکه وته biomolecules وایي. ټیک شو. نو molecules are themselves constructed. وس دا مالیکولز چې کوم دي نو دا خود به خود د یو بل سره چلو شي جوړ شي with a great varieties په یو غټه سطح باندې. ولی ځکه چې مختلف bonding پکې جوړیږي. ټیک شو. 1000 different types of molecules are present in our body. وس زمون په باډي کې چې کوم دي نو 1000 different particles molecules چې کوم دا present دي. 1000 of different types of molecules. वो different types of molecules क्यों है? क्योंकि बांड्स बनाते हैं, मुख्तलिफ बांड्स बनाते हैं. आयनिक बांड्स हो गया, कोवेलेंट बांड हो गया, हाइड्रोजन बांड हो गया, मेटालिक बांड हो गया. ठीक है, ये सारे बांड्स बनाते हैं. तो इसीलिए इसको हमारे बॉडी में जो प्रेजेंट है 1000 different types of molecules है. दे आर नॉट इन आइसोलेटेड फॉर्म. लेकिन ये आइसोलेटेड फॉर्म में नहीं होगा. ये देमसेल्फ एक दूसरे के साथ खुद बहुत जोड़ेगा. ठीक है, रिएक्शन में होगी. اوس موږ کلاسیفیکیشن کوو. څه کوو؟ کلاسیفیکیشن. چې موږ سره مختلف قسم باندې مالیکولز دي دا موږ کلاسیفاید کوو، ګروپینګ به جوړو یا ته موږ وایو ټایپس اف مالیکولز. څه ته وایو؟ ټایپ اف مالیکولز. اوس دې نه بس تاسو یو شارټ کوېسچن راځي. د دې نه مخکې چې سب اټامیک او اټامیک لیول چې کوم ویل دا غي نه بس تاسو ام سی کیوز راځي. ثبت راځي ام سی کیوز. These are about تاسو یو short question راځي to differentiate between micromolecules and macromolecules. Micromolecules and macromolecules are two different type of molecules. Micro
The word micro itself خپل ځان explanation کوي چې micro mean छोटा बहुत छोटा यानी small. micro څه ته وایي وړو ذرو ته وایي ورکوټه सबसे छोटा. میکرو ویل کېږي غټ ته چې کله موږ د یو شي سټډي کوو په غټه سطح باندې هغه شیزونه چې موږ ته ښکاري او د هغې موږ سټډي کوو نو هغې ته میکرو وایي. هغه شیزونه چې هغه موږ ته نه ښکاري موږ یې په خپلو سترګو باندې نه وینو د هغې سټډي موږ په مایکروسکوپ کې کوو نو هغې ته څه وایي هغې ته مایکرو وایي. ټیک شو. نو مایکرو اوس مایکرو مالیکیولز کوم دي؟ هغه مالیکیولز having low molecular weights. هغه مالیکیولز چې د هغې مالیکولر ویټ څه شي ویټ یعنی وزن چې کوم دی هغه ډېر زیات کم وي. چې ډېر زیات کم وي نو هغې ته مایکرو مالیکیولز وایي. څه ورته وایي؟ مایکرو مالیکیولز. میکرو مالیکیولز کوم وایي؟ هغه مالیکیولز having high molecular weights. هغه مالیکیولز چې د هغې مالیکولر ویټ چې د هغې چې کوم وزن دی هغه زیات های وي. مالیکولر ویټ څه شی وي؟ هغه سیوا وي. نو هغه مالیکیولز چې د هغې مالیکولر ویټ کم وي هغې ته موږ مایکرو مالیکیولز وایو. هغه مالیکیولز چې د هغې مالیکولر ویټ څه وي هغه مالیکیولز چې د هغې مالیکولر ویټ څه وي مالیکولر ویټ سیوا وي نو هغې ته موږ میکرو مالیکیولز وایو. څه ورته وایو؟ میکرو مالیکیولز. ټیک شو. فار ایگزامپل اوس ایگزامپل آف مایکرو مالیکیولز چې کوم دی نو H2O شو NC6H12O6 ګلوکوز موږ ته څه وایو؟ ګلوکوز. ټیک شو. اوس دا خلق چې کوم دی نو په دې ځای کې کنفیوز شي. H2O तो समझ में आता है कि वाटर हमारे पास क्या है माइक्रो मॉलिक्यूल्स है लेकिन ग्लूकोज को यहाँ पर लोग देखते हैं कि ये C6 है H12 है O6 है ना तो समझो बला अखकारी नो दा मैक्रो ने दा माइक्रो दे شي دی माइक्रो वाली ځکه چې دې کوم مالیکولر ویټ ته نو هغه ډیر زیات کم دی. موږ بدل ته خبره کوم مول دلته موږ خبره کوو د شي 1 ग्राम पर मोल 1 ग्राम पर मोल्स है ना जिसको हम केमिस्ट्री में पढ़ते हैं मोल्स. ٹھیک شو. نو 1 ग्राम पर मोल موږ څه وایو چې ته H2O واخلې 1 mole of H2O molecules 1 mole of H2O molecules دا کې څومره یعنی 1 ग्राम پر molecule کې 18 ګرام وي پکې څومره وي پکې 18 ګرام وي پکې 1 mole of H2O molecules چې واخلې نو پکې 18 ګرام molecule دي څومره molecule دي پکې 18 ګرام. او که ته پروټینز واخلې فار ایگزامپل میکرو molecules چې کله واخلې کې موږ سره ایگزامپل دی پروټین لیپیډز ایټسټرا دا چې کوم دي نو که ته प्रोटीन्स वाखली 1 मोल पर ग्राम नो पाई के 10,000 से भी ज़्यादा ग्राम्स होते हैं. क्या होते हैं? 10,000 से भी ज़्यादा ग्राम्स होते हैं. तो इसीलिए इसका वेट क्या है वो ज़्यादा है इसका वेट क्या है कम है. ठीक है. उस कंपाउंड से कम दे कंपाउंड शीशे कंपाउंड उस कंपाउंड और मॉलिक्यूल्स पता के डिफरेंस दा दे दा कंपाउंड से कम दे नो मॉलिक्यूल्स से कम दे मॉलिक्यूल्स इज द यूनिट ऑफ कंपाउंड दशे दे यूनिट दे शीशी कंपाउंड जिस तरह हमने कहा मैटर is made up of atoms. Matter چې کوم دي atoms نه جوړ دي. ٹھیک شو. دغه رنګ ته موږ سوایو چې دا molecules چې کوم دي دا څنګه جوړ دي د compound چې کله دا compound molecules رايوزیشن compound جوړي څه جوړي compound. نو molecules is the unit of compound. Molecules is the unit of compound. ٹھیک شو. This is all about molecular level of biological organization. دا موږ سره شو molecular level of biological organization. موږ څه ویلي چې موږ واسه سټډي کو موږ چې کله atoms چې کله کمباین شي نو موږ سره molecules جوړي. atoms چې کله کمباین شي موږ سره جوړي molecules جوړي یا وته موږ compound وایي. سو ته وایي compounds. اوس دلته چې کوم atoms کمباین شي نو atoms چې کوم دي نو دا په atoms چې کوم دي نو دا ځان له exist نه کوي. دا ځان له exist نه کوي. دا stable form کې هم کې دی شي او unstable form کې هم کې دی شي. نو atoms چې کوم دي نو دا isolated form کې نه وي. دا په کوم form کې نه وي؟ isolated دا ځان له form کې نه وي. نو دا بعد through ionic یا covalent bonds چې کوم دا رايوزیشن د موږ سره جوړ کې دا موږ سره stable وشي. څه چل بوشي stable وشي چې کله stable شي نو دا stable ته اوس موږ molecules وایو. سو ته وایي molecules. نو موږ خبره کوو د molecules موږ اوس پورې خبره کوله د elements او د elements خبره هم کوله. نو elements کې موږ bio elements اغوستو دلته اوس موږ molecules خبره کوو نو موږ bio molecules هم سبا خلو bio molecules. اوس bio molecules چې کوم دي دا through ionic and covalent bond چې کوم دا رايوځي کیږي دا زموږ په باډي کې چې کوم دي 1000 different types وي. پای کې موږ سره دوه types چې کوم دي یو ته ویل کیږي micro یو ته ویل کیږي macro. دې څنګه بس تاسو سره راځي دې څنګه بس تاسو یو شارټ کوېسچن راځي. ٹھیک شو. نو micro هغه دي هغه molecule چې دا غي molecular weight وي molecular weight کم وي هغه څه وایي micro molecules او هغه molecules دا غي molecular weight وي سیوا وي هغه ته موږ سوایو هغه ته موږ macro molecules bio molecules وایو. ٹھیک شو. اوس بوک کې ګورو چې بوک کې سوي بوک کې چې څه دي نو هغه ماده لیکلي molecular levels. بوک کې موږ ته وایي چې molecules and compounds نو بوک کې سوي بوک کې دا خبره کوي چې you know that تاسو ته پته ده atoms combine through bonds and form molecules or compounds.
एटम्स चिकम दे द एटम्स रायोजेकी की थ्रू बॉन्ड्स कम बॉन्ड्स वो कुछ भी हो सकते हैं आयनिक भी हो सकता है कोवेलेंट भी हो सकता है ठीक है मेटालिक भी हो सकता है कुछ भी हो सकता है एटम्स चिकम दे द बॉन्ड पर जरिया बन सलूशी बॉन्डिंग पर जरिया बन यो बल रायोजेशी और सुजुड़ की form molecules और अब ऐसे जुड़ की molecules जुड़ की नो चकले द एटम्स कंबाइन शी रायोजेशी थ्रू बॉन्ड पर जरिया बांधी नो आगा मंग सरा molecules जुड़ की या मंग सरा कंपाउंड जुड़ की से जुड़ की कंपाउंड्स molecules से कम दे असल के दे कंपाउंड यूनिट थे स्मॉल यूनिट ऑफ कंपाउंड दे molecules इज द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ कंपाउंड ठीक शू वस वे सिमिलरली हम दगा रंगे द एटम ऑफ बायो एलिमेंट्स आगा एटम्स बायो एलिमेंट्स से कम दे एटम्स ऑफ बायो एलिमेंट्स मंग द एलिमेंट्स खबर अकोच एलिमेंट्स शेदी एलिमेंट्स चकल मंग सरा सेम काइंड ऑफ एटम्स रायोजेशन आगे तो मंग एलिमेंट्स वायु हम चकम एलिमेंट खबर अको मंग बकम खबर अको मंग चमंग 92 नेक्स्ट अकरिंग एलिमेंट्स थी पाई की 16 एलिमेंट दाच दी चागे तो मंग बायो एलिमेंट्स वायु सो द बायो एलिमेंट्स वस च अका बायो एलिमेंट्स चकम एटम्स दी चकल आगा रायोजेशन द एटम्स ऑफ बायो एलिमेंट्स combine to make biomolecule आगा चकल रायोजेशन मंग सरा बायोमोलिक्यूल्स जोड़ सो जुड़ के मंग सारा बायो मालिक्यूल द एटम्स ऑफ बायो एलिमेंट्स जब कंबाइन हो जाए तो ये क्या बनाते हैं ये हमारे पास बायो मालिक्यूल्स बनाते हैं क्या बनाते हैं बायो मालिक्यूल्स वैसे वही टाइप ऑफ बायो मालिक्यूल्स देयर आर टू टाइप्स ऑफ बायो मालिक्यूल्स उस मंग सदा खबर है कि बायो मालिक्यूल्स से कम दाम सरा दो किस्म माने सो किस्म माने दो किस्म माने यो तमंग वायो माइक्रो मालिक्यूल्स यो तमंग वायो मैक्रो मालिक्यूल्स माइक्रो चिकम दे नो लो मॉलिक्यूलर वेट वाला दी आगा मॉलिक्यूल्स सीधा आगे मॉलिक्यूलर वेट से लो है फॉर एग्जांपल वाटर ग्लूकोज अमीनो एसिड एटसेट्रा ठीक शो दा दे एग्जांपल्स दी द माइक्रो मॉलिक्यूल्स ठीक शो एंड मैक्रो मॉलिक्यूल्स मैक्रो चिकम दे नो मैक्रो गट ते वेले की दा दिनुम ने पता है कि मैक्रो मतलब गट ठीक शो बिग यानी लार्ज high are molecules are molecular weights भी high molecular weights the molecules which have high molecular weights are called macromolecules for example proteins हो गया starch हो गया lipids हो गया etc ये इसके एग्जांपल है ठीक है किसकी माइक्रोमोलिक्यूल्स की तो ये बुक में इस तरह थोड़ा सा इस तरह इतना पैराग्राफ बुक में लिखा है और इसको एक्सप्लेन किया है ठीक है तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें ठीक है थैंक यू वेरी मच वस्सलाम।